Welcome to the 3 AM Lowdown. Viewer discretion is advised. سمجھن دا د خنیسه ته زهيري نه ګريټي سو صورت را خنیسه دا مشن ازي اسي توار تاس مارکو بنګور توارې ته په دا خنیسه مجلات خنیسه توار تاس په دا مارکو کومو دي لټه مټه فیر بيداري کړ په ننیا باري چای سوته خنیسه حقیقت بس لېټا خنار ته ډایرک مارکو بشمسو لټه مټ کړ ته الله بچوي نه نیلم خلکو ته Putting it out there for you to decide. Like, share, and subscribe, please. It helps out a lot. Thank you.